دغه نظم ډېر ښکلی نظم د خپلو ملګرو سره هم شیر کې او خوندونه ترېنه واخلئ. راځئ چې دا نظم په شریکه واورو. تا که زده کړه کړي د ادم د زمانې ده، ما سره دعا د محترم د زمانې ده، چې زه دې د بهار د سرو ګلونو نه ویستلی یم، کړی دې زما سره ستم د زمانې ده. نظم دی چې د مور په غېږ کې مسلمانه سترګې وغړوه، ولې غافل شوې د خپل ځانه سترګې وغړوه. د مور په غېږ کې مسلمانه سترګې وغړوه، ولې غافل شوې د خپل ځانه سترګې وغړوه. او د چا چې مخ په کم طرف و په هغې وتلی، څوک په رڼا ورځې او څوک پسې د شپې وتلی. چا خپل بچي یتیمانان کړلو د کوره وځي، چا خپل ځانونه شهیدان کړلو د کوره وځي. څوک په کالونو د کورونو نه بهر تللی دي، څوک ډوبېدو راختو پسې د انور تللی دي. لار سمه ورکه شوه د تا نه سترګې وغړوه، ولې غافل شوې د خپل ځانه سترګې وغړوه. وایي چې که چا وطن او د یار غېږه پرېښودلې نه وی، دا کلمه به دې په دې سترګو لیدلې نه وی. څه به په لاس نه درتلی، تش به دې عادت کولی، نن بې فایدې به دې د کاڼو عبادت کولی. شکر وباسه چې په نوم د مسلمان پیدا یې، بل امتي د محمد په دې جهان پیدا یې. یو ورځ به ځې د دې دنیا نه سترګې وغړوه، ولې غافل شوې د خپل ځانه سترګې وغړوه. چې د هغو پاکو قربانیو لږ لحاظ زده کړه، خپل ظاهر جوړ کړه، لږ د ښو خلکو انداز زده کړه، ولې ستا هیره د حساب او د کتاب ورځ ده، لویه زر کاله د نیکۍ او د عذاب ورځ ده. خپې به دې ښخې وي، د ځای به یې ډکولی نه شي، وی شرمنده به خپل عمل ته به کتلی نه شي. غرور کوي ولې انسانه سترګې وغړوه، ولې غافل شوې د خپل ځان سترګې وغړوه. چې ته تله څنګه مسلمان یې چې خپل ځان خرڅوي، د څو ټکو دپاره سر خم کړي ایمان خرڅوي. او سمسک انسان وي خو د ځان نه دې بلا جوړه کړه، رشوت او غلا ډکه د ژوند دې مشغولا جوړه کړه. مسلمه ته خو محافظ وي د هوا د بچۍ، تا نن داغداره لوپټه کړله د چا د بچۍ. ای د انسان په روب حیوانه سترګې وغړوه، ولې غافل شوې د خپل ځانه سترګې وغړوه. چې څومره په ښکلې طریقه پروردګار جوړ کړي، بیا یې بادشاه د نعمتونو په بازار جوړ کړي. بیا هم د ستا په ژبه دومره ناشکري ولې ده، په دې 2 نیمې ورځې ژوند دې بې فکري ولې ده. او لږ ځان ته خیال وکړه، په سرایه زندګي تېروي، سحر ماښام لکه چارپایه زندګي تېروي. لږ را بیدار شه اوده ځوانه سترګې وغړوه، ولې غافل شوې د خپل ځانه سترګې وغړوه. وایي چې طلب په چا کې پاتې نه شو، چې دیندار جوړ شم. هر سړی وایي چې بس زه دې غټ مالدار جوړ شم. دانګې اوبو ته خو دې ځان د لمدولو ساتي، ازغي کري تمه احمق ترېنه د ګلو ساتي. دانګې اوبو ته خو دې ځان د لمدولو ساتي، ازغي کري تمه احمق ترېنه د ګلو ساتي. شباب لیکلي اشعار نه دي څه د خوند دپاره، شباب لیکلي اشعار نه دي څه د خوند دپاره. په دې کې ډېر د نصیحت د عقلمند دپاره. ځان بچ کوه د نفس شیطانه سترګې وغړوه، ولې غافل شوې د خپل ځان سترګې.